जी देमोनम शौकत अजीज आइज दी जनबी वजीर सान वहां सारा तालुक लारा बेशा का देमो मुसीकी तर उतार जो पहिवाला ठगे वो मु शेर हूँ वाली का मु अफसाना हूँ वाली का ना मु गोष्टल चे जो किन पैगाम दाई वलस्ता दे वतन दे जुड़ावले दे वतन दे रगवले दे इंसान दे अबुदई दे इंसान दे अजुदई نو هغه د پر شا ذریعہ د مو د پر موسیقي ولې دا شو نو زه روح لا پدغ بنیا د موسیقي دا مو به شکه چې د 2016 نه وونه کې موسیقي کول او ورته بندري نه مکول د 2016 پورې ورته پټ شو یا او 2016 کې بیا د روح لا مارکیټ ته مې سندرې وویلې و بل بنیادی خبره دا غوښتل چې کوشش مې دغه کړی دی چې انقلابی فکری نه چې جواب پدغه خبره باندې مو سندرې خپل موسیقي پښېږي هو دغه او شعر مې هم دا پښېږي او خپل مې کوشش دا کړی دی چې دی ولسی سندرې سره سره بای د میرین کې لابي سندرې خپل هم وي او نور زمه هم هڅه کړې نور مې هم هڅه ولې دي ویلې چې دا خبره ډېر مش پښا پدې شي نو دی وا ان کې لابي فکر دې جوړولې د پرابر کولې د پرماشا ته نو دغه د موسیقي لیار ډېر مهمه لیار وا ودو هم نو په دغ بنیاد باندې مو کوشش وکړ چې زه روشه موسیقي ده بشه که ما افسانه ولیکه له شعر مې ولیکه خو دا موسیقي دي ارزیکي ما وه دا ډېره مهمه وه خو دویمه خبره ده چې میږ جنوبي وزیرستان ډېره اسماعیل خان بنو لکه مروت او ورسره چې کوم پکتیکا دو دغه سیمې ډېرې پوتې دي د موسیقۍ په حواله هم نو دلته دې میږ سره حالانکه کوم ټي وي نشته دی کیما الکترونیک میډیا نشته دای چې میر پاغه کې خپل سندرې د دغه علاقې چې کی مولسی ادب دای کیم زندن شاعری دو هغه په کتابي شکل کې نشته دای په کسرینا کې دو یا په ټاپې کې دو یا په هوډې کې دو نو دغه کوشش مو هم دای دی انقلابی سندرې سره سره چې دغه هم میر نور پښتینو لسته ورسوي نو د دغه میډیا د نشتون دی وایي مو کوشش کړای دی د سواستیکا پروډکشن په نوم باندې مې دغه پروډکشن جوړ کړای دی صرف دغه نه چې زه د زوم خپل سندرې کوشش مې دغه دی چې د دغه سیمې کې کومه موجوده کړي څومره دي د دغه سندر غوړي دي دلته او زیوا لړۍ شریکاو او بقاعده په یو نوم باندې د پروګرام مې د کولې د ریکارډینګ او د اډیو د ویډیو سندرې نو په هغه لړۍ کې وزو مختلف سندر غوړي او غوړو مختلف هنرمندون چې کوم نوی هنرمندون دي هغه نشي کړای چې پېښور ته لوټ شي اګه نشی کړای چې پښور درو شي نو اګه تاسو کوشش مې درغه دای چې دلته دغه موقع برابر کی نو د سواستیکا پروډکشن بنیادی مقصد هم دغه دی او بل هم ور سره کوشش دی چې میژ موسیقي دا هه کی دلته بقاعده استوزون ولري او د سواستیکا پروډکشن حاصلو چې استوزون کښنوي او مخکې چې کوم نوی شاګردون روسي اګه د موسیقي سره آشنا کو د راګو د را سره آشنا کو نو دغه مو کوشش دی سواستیکا پروډکشن دا د وخت ضرورت و د خبرې ضرورت و د حالات غشتنه و چې باید دلته هم یو داسې پروډکشن وي چې هغه بقاعده چار کو معیاري چار کو اعلی چار کو او نوي سندرغوړي نوي هنرمندون نوي میوزیشنو دغه ته یوه موقع برابره کړو او دغه نوره نړۍ ته نوره پښتانه نړۍ ته د دغه سواستیکا پروډکشن د لیارې د دې ژاغ او د دې هنر ورسي هو بل موسیقي په خپل امن دی موسیقي د انسان په زړه کې نرمولای وایي موسیقی د انسان احساسات رو پره دی موسیقی پر ژوند موسیقی ژوند دی سندر ژوند رو نو دا هم به شکه چې د امن پیغام کمی جو ورکوي دا انقلابی فکری نه جوړول د موسیقی د لیارې په ولس کې خوراول دغه ها د امن د پوره دی انقلاب می جو کرو بیاي اغه ها د امن د پوره چې په دغه خوره باندې امن وي نو موسیقی د امن د چکین پیغام دی دا می زه ډیره په خپلې طریقه سره لکه اوس زه هڅه شیر ولیکو دا و مترکه ته به جوړ شي فقط کړي دا د موسیقۍ جمع او غسه شي دا د امن شیر نو به شکه چې دا په لکینا خل در رسیږي نو موسیقي د امن د پیغام د پورا د ژوند د پورا د خپلولي د پورا د وطن د پورا په هر حواله د مشتره بهتري نظریه د پیغام دی کی په خپل ډیره سپیشلیت خو د شعر انتخاب ډیر مهم دی دلته لکه د میش په سیمه کې صرف د میش نه نورې سیمې هم داسې دي په شکه میر ځنې سندرغوړي کوشش داسې ځنې وشي یا په ناپوهي کې ځنې وشي غیر توریج غیر شعوري تور چې دی داسې شعر انتخاب کو چې هغه د اروېدې وړ نه وي نو اخلاقیات ادب خپل ادب دی
نو د ادب چکین د ادبیاتي ادب خپل ادب دی نو سواستیکا پروډکشن د دغه ودا هسه هي چکیم نوی هنرمندون دی دا باید چا مجبور نوی دی ته معیاري کلامینه وروخلی او معیاري شعرینه وروخلی او په معیاري موسیقي کې ریکارډ کو نو ادب یعنی اخلاقیات او موسیقي یا ادب موسیقي او ادب دا خپل ادب دی نو اخلاقیات پکې ډیر مهمی باید میر دې داسې سندره وایي چې میر یې په شریکه کایو کورانه وي هغه ټولار ودرې شي دا ډېر مهم سره دلته خبره د موسیقۍ د اهمیت شي نو د موسیقۍ اهمیت کې کمیر دول د موسیقۍ ډېره غټه برخه ده سړی دا هم د موسیقۍ ډېره غټه برخه ده ادب دی سندره د ترانوم دی زمزما ده کمیر چې رسوچ وکي به شاکه چې میر په وروګونه کې سندره یې یا په چکر ملګری لوچی ورته هم سندره یې او اخو پرېږده چې د چا ژڼه یا یې ورور مړ وي هغه مړ شي زنانا په هغه باندې مړ شي یې شکل دی کوم غوړې دي کوم غړانګې دي هغه هم ورته د یمیش په مړه کې هم اوس سندره شته دی د سندره خبره کوي چې یمیر په شوندي کې په غم کې دا د دغه برخه ده بېشکه هغه مړ شي وي د زنې سندرې وي پوتې شوه د موسیقۍ د اهمیت د ډول خبره دا د میر ماشا خو چې کوم لږ تاریخ ته تېر لوښ دی نو ورته د اهمیت اندازه میر لګولای شي چې موسیقي یا ډول دغه دمره اهمیت و چې د چیغې چې کوم لشکري نه روټولېدل دا چا روټولول دا ډول روټولول د ډول په میر باندې ډېر احسان دی ډېر مقدس دی ډېر سپېشل دی دا لشکري نه ټول دغه روټولول او په هغه نه بعد بګاړه و چې وا یعنی لاو غنمو وي یا جیورو وي یا شو بعد دغه ډول و دغه ویډنګو په دغه خلک روټولول هغې نه بعد چې چا ته اوسه نقصان ورسېد کورینه ته یورینه ولګېدل یا څه وشول داسې حادثې وشولې دا شایان نه وي که نه دا نور لسپیکري نه یا چکې دغه ډول به دغه روټولول او هغې نه بعد دا درته چې عبادات کمی شعر روخي مذهبي اوسه پوره نن د دې پر وزیرستان کې دا خبره نشته دی خو اوس هم میشته ډي خان کې یو له وزیرستان کې چې د پرشامي ته کې ما رژادو په دغه ډول د لیارې خلک عبادت ته رژنی ولیتارو چې غوینو دغه د موسیقۍ اهمیت دغه د میر د کلتور سره تړلی شوی دی او هغه بیا دونته خبره ده چې دا څه وخت نه کېږي چې موسیقۍ بدنومه کړی شوه ویلې چې میر سره دغه واحد لیار و د ډول د موسیقۍ چې د دغه لیارې میر روټولېدای شي نو دغه شی یې د میر نه واخست دغه شی یې ډېر جوت بدنوم کړ نو میش کوشش کی میش کوشش کی چې خپل کې موس زمنادو دغه د موسیقۍ د اهمیت نه خبر کی په هر صورت د سواستیکا پروډکشن هم دغه کوشش کی